الرحمن الرحیم د ادریس اکیډمي د طرف نه زه محمد ادریس دا زموږ د AutoCAD 2015 ترن نمبر ټیټوریل دی. په دې ټیټوریل کې به موږ په کنسټرکشن لاین باندې بحث کوو. ټولو مخکې راځو اول خپل یونټ سیټینګ کوو. یو ان سپیس کلیک کو. دا موږ د ډیسیمل نه انجینیرینګ ته واړو او اوکې کو. بیا موږ راځو کنسټرکشن لاین نه یعنی ایکس ایل लाइन हम देखते हुए देखिए एक्स एल में स्पेस को एक्स एल स्पेस में प्रेस को बिया मा दलता ज़रा दूसर हॉरिजॉन्टल लाइन में हॉरिजॉन्टल में क्लिक को दूसर दा हॉरिजॉन्टल लाइन ना वाली की बिया में स्केप प्रेस को बिया ज़रा लम एक्स एल स्पेस में दोबारा प्रेस को नो उसको दी हॉरिजॉन्टल लाइन पर से दलता क्लिक बजे एच स्पेस हुआ हम कार करें एच स्पेस सर हम दा कार करें دا قشان زکو ایکس ایل راوالم ورټیکل ما کلیک کو زوم سره هدا ورټیکل لاین نو او کو زه ایکس سپیس راوالم ایکس ایل سپیس او وی سپیس هم کار کوي. دا قشان زه ایکس ایل سپیس رالم په دې کې چې دا کم کلر بلو دی د دق شارټ کې لکه فار ایگزامپل زه اوس انګل رالم نو کو زه په دې کلیک نو کوم ډایرکټ دا ا په دې کې څه دا بلو ده زه ا پریس کوم نو زوم سره ډایرکټ په انګل لاین لري ماته یې سوی انټر الا انګل اپ ایکس لاین ماته چې د دې ته انګل ورکا کم انګل باندې په 56 سپیس 56 مولو کو سپیس او دا انګل مونږ چې کولې نشو ځکه چې دا زوم سره ان لیمیټډ لاین دی. په دې مې بیا سلیکشن واغستو او دا ما اریز کو بیا مې ایکس ال سپیس را واغستو بیا دې ته وی بایسیکټ لاین چې کوم دی په دې ما څنګه پریس کو یو پوینټ ورته کلیک کوم او بل پوینټ ورته کلیک نو د دغه پوینټ نه ودا ګیر چې پرزوم سره لاینونه تاوي لپاره کار په شکل د دې دوانو انګل به سیم ټو سیم د دې دوانو انګل د دې به سیم انګل د دې او د دې به سیم انګل د دې کوم چې یو بل تاسو ټولګي داغه به سیم انګل تاسو سره دومره خاص نه یوز کیږي چرته فلاور یعنی گلاب ملاب یوز کو جوړولو لپاره زموږ سره استعمالیږي. بیا به دا مې سلیکټ کو او ای سپیس مې وو اریز مې کو بیا مې ایکس ال راواغستو او ایچ سپیس مې راواغست یعنی یو هاریزونټل کنسټرکشن لاین مې راواغست بیا مې ایکس ال راواغستو افسیټ دا یو او سپیس مې راواغستو افسیټ ماته سوی سپیسیفای د افسیټ ډیسټنس آر د دې چې کوم دی अपसेट डिस्टेंस वर्क 2 इंच अपसेट वाली 3 इंच वाले 4 इंच वाले माला 4 इंच अपसेट वर्को दावस पर 4 इंच बांधे दूँ सर अपसेट अखली जवस एक्स एल रावाला अक अपसेट वापस सेलेक्ट कम ओ स्पेस हुआ मा बया पे दूँ सर राजी मूँ वक्ती पर डिस्टेंस वस थ्रू दाजूँ सर पखपले थ्रू देला बमूँ वर्को टी स्पेस थ्रू نو زما خو خاطر کو د دې نه دلته اپسیټ کړم او کو د دې نه دلته اپسیټ کړم دا زموږ سره کنسټرکشن لاین اوس په لاین او کنسټرکشن لاین کې به موږ ډیفرنس وایو چې په لاین او کنسټرکشن لاین کې څه ډیفرنس ته ما لاین راواغستو ال سپیس مې کلیک کو دلته مې یو پوینټ لګاو دلته او دلته اسکیپ مې وو دا ځکه کلیک کوم دا سیګمنټ بیل دی او دا سیګمنټ بیل دی خو کو زه کنسټرکشن لاین راوالم ایکس ال سپیس و نو هاریزونټل راوالم دا دلته کو زه کلیک کوم او کو دلته زه کلیک کوم دا غون زموږ سره یو لاین یعنی دا جاینټ لاین وي او دا جاینټ لاین نه وي بل د دې ته سٹارټ پوینټ او اینډ پوینټ معلومي او د دې ته سٹارټ پوینټ او اینډ پوینټ نه معلوم. دا ادریس اکیډمي د طرف نه دا زموږ ترن نمبر ټیټوریل په دې ټیټوریل کې موږ په کنسټرکشن کمانډ باندې باسو مزید کمانډ چې کوم نه دا پولی لاین چې کوم دا په نیکسټ ټیټوریل کې کوو.